هر یو مسافر په 100 کې 80% د مسافر غریب ته وي د ښځې په سوچ کې د بچي په سوچ کې د کار په سوچ کې د بچي د تعلیم په سوچ کې د کپړې په سوچ کې د تربیت په سوچ کې د خپل بچي د عزت په سوچ کې د خپلې ښځې د عزت په سوچ کې دلته د کار په سوچ کې بیا د پیسو د راغستو په سوچ کې هلته پسې د کور نه رنګونه کېږي د دې نه څوک نه دی خبر چې دا مسافر کار شته نشته وږی دی نهر دی موړ دی پټ دی ښه دی خراب دی بس روپۍ راولېږه د مسافر خو دغه زندګي ده دلته او چې کله موږ فیسبوک راوالو ټي وي راوالو فیسبوک کولاو کو ټي وي ته کینو نو په پلانکي ځای کې مړه وشو په پلانکي ځای کې د ماشومې څه زنا وشوه په پلانکي ځای کې زموږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پاک کې ګستاخي وکړه په پلانکي ځای کې زموږ قرآن وسو په پلانکي ځای کې زموږ جومات کې بم وډزاو په پلانکي ځای کې مدرسه دغه موږ اورو نو مسافرو دغه موږ اورو تاسو د ایمان په رڼا یې ووایه زما د حق دپاره مه وایه په کمنټس کې ووایه مسافرو دا حل دی او که نه دی ولې زموږ دا مشران چې دي نو دا داسې اوده زندګي تېروي ولې مسافرو تاسو زما 9 کاله ما مسافري کړله که نه 9 کاله په دې 9 کاله کې والله که ما چېرته د پاکستان نه بغیر د یوې خبرې نه هغه ورځ په ما ډېره خوشحاله وه چې زما بیا 80,000 ریاله د هغې د لاسه تاوان وشو چې وایي عمران خان وزیر اعظم شو او زه ولې خوشحاله یم وایي د مدني نظام به ولې خوشحاله یم وایي انصاف به خان ملک به یو شانتي مالدار غریب یو شانتي به چې څه د مالدار صحیح او د غریب صحیح والله چې سراسر چې دا موږ اوس دا کومه سي نو والله زموږ زړونه خفه شي د څه دپاره موږ خواري کوو موږ ولې وایو چې زموږ ملک شته موږ په څه باندې ځان زړه خوشحاله کړو چې زموږ هم وطن شته زموږ هم په وطن کې مشران شته یاره تاسو زموږ مسافرو موږ ګوره په دوبۍ کې وګورئ په قطر امارات بحرین کې تاسو چېرته داسې قانون لیدلی دی داسې درندګي نظام تاسو لیدلی دی که څنګه چې زموږ په پاکستان کې دی داسې ظلم زیاتې تاسو چېرته لیدلی دی والله چې د هر مسافر دا سوچي چې خدایه څوک مې په کور راوانه وړي زما را ښځې بېعزتي ونه کړي خدایه څوک مې لور ونه تښتوي خدایه څوک مې زوی ونه تښتوي خدایه پاکه زما زوی په بم باندې وانه لوځي والله چې تاسو خو د مسافرو دا زړونه داسې وسو خدای م غار که تاسو د مشرۍ قابل یئ تاسو د مشرۍ قابل یئ موږ خو چې د عمران خان دپاره والله چې ما 80,000 ریاله تاوان کړه ورونو د خوشحالۍ نه 14 میاشتې زه لیونی شوی یم او د عمران خان زندهباد چغه مې ووالې قرآن گو که ما خپل مور او پلار پېژندو والله چې دا راته زه دړه خبره کوم قرآن گو زما زړه ډېر زیات خفه شي ما چې په کوم امید د عمران خان دپاره چغې والې نو هغه امیدونه چې دي نو زما ته ناکامه ښکاري والله قسم دی که زه ګپ لګوم او 10,000 ریاله ما تاوان کړی 14 میاشتې ما کار نه دی کړی په سړکونو په 3 ګاډو کې زه پیاده ګرځېدم په دې ځای کې ټولې دنیا ته پاتې ده زما د مرۍ او د سینې نه بهینې راتلې او ما به وي عمران خان زندهباد موږ به د پاکستان دپاره چنده کوو د ډیم دپاره به چنده کوو موږ به 1,000 روپۍ لګو 2,000 روپۍ به لګو خو چې زموږ پاکستان آباد شي د څه دپاره ملي په د دې دپاره نه دی ویل چې عمران خان دې موږ له کور جوړ کړي موږ له دې بنګله جوړه کړي موږ له دې ډوډۍ راکړي صرف د دې دپاره چې انصاف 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 نو چې انصاف نه وي وروره دا خو ټولې خبرې دروغ دي وزیر اعلی دا خبرې ګپ مه ګڼئ والله چې ګوره قسم دی زموږ دا زړونه هم ډېر زیات خفه کړي قسم دی موږ چې دلته د دې ملک نظام ته وګورو د پولیس نظام ته وګورو د ټریفیک نظام ته وګورو د عوامو سهولیات ته وګورو د خپل ملک عوامو ته وګورو والله زموږ دا زړه ډېر زیات ډړ کوي قسم دی والله ورونو چې د ملک نوم زموږ څوک په سپکه یادوي قرآن ګو لکه څوک چې زموږ مور او پلار ګنځي دونه موږ په دې خپل ملک باندې خفه کېږو خلک زموږ ښځې ګنځي او موږ وایي پاکستان زندهباد خلک وایي ستاسو خور او مور داسې کوم موږ وایي زندهباد موږ ته د خپل کور په شانتې پاکستان ښکاري د هر مسافر نه تپوس وکوئ موږ ته زموږ ملک دی زموږ مور او پلار دي پکې موږ پکې خپاړې کړي نو چې زموږ ملک داسې خوارېږي او ته پې ننګ نه کوې او زه پې ننګ نه کوم بل مسلمان پې ننګ نه کوي نن 80 کاله زموږ د ملک شوي دي هم دا حالات دی که نه والله چې 100 کاله تیر شي بیا به هم دا حالات دي قسم دی چې 200 کاله تیر شي بیا به هم دا حالات دي او زه خو په دې د الله شکر وباسم چې یا رب العالمینه ما له دې وس راکړی خلکو ما ته لیونی وي لیونی خو ما د پاکستان دپاره چغې والې خلکو ما ته کنځلې کړي خو ما د خپل مسلمان الحمدلله په شام فلسطین کابل افغانستان
په انډیا او په کشمیر ما په خپل مسلمان باندې یا رب العالمین ننګ کړی دی زما دقه وسه زما څه نور څه اختیار نشتی که زما څه نور څه په لاس کې اختیار وی والله چې ما د دې خلکو خلاف استعمالول چې رب العالمین نه هر څونه طاقت را کړی وی که نه والله چې ما به د وخت د ظالم خلاف استعمالول زما موجوده دقه وسو او دقه به زه رب العالمین ته یم چې رب العالمینه ما له دې عقل را کړی څه نه څه پویه دې را کړوه دماغ دې را کړو وجود دې راله را کړی یا رب العالمینه د هر څه ستا ما زما چې کوم وس دی ما په ټیم باندې چغې والي که یوې جینۍ بربنډې کړلي د خپلې خور په شانتې وم ګڼنې ورته به م ویلي چې ته ولې دا بربنډې کې که موږ علي شاته ویلي موږ په دې نظریه باندې نه دي ویل چې دې زموږ خور او مور وکنځي موږ ورته د خور په شانتې ویلي چې زموږ خور ته چې داسې ګډېږي موږ ته خلک پې غور نه کوي زموږ ملک بدنامېږي د کپړو ذمهواري چې ته د یو سړي یې ته چې د یو سړي د کور د خرچې ذمهواري یې دا هرې خبرې د تنګ دې ولېږدي په څه نظریه باندې په څه نظریه که موږ د نور احساس اختلافات کړی په دې نظریه باندې هم کړي د خور په نظر باندې چې ته ولې د وو اتو تانو څه ګرځې کله یو طرف ته کله دوبۍ کله بل طرف ته خلک به وایي چې دا کونیان دي وروره کونیان نه یو زما دې په ذات د الله قسم چې د پاکستان ډمې ما تر خپلو خویاندو نه خوږې دي قرآن کو چې څوک یې په بده یادوي والله چې زه ورته نشم ټینګېدی قسم دی چې نشو ټینګېدی موږ د ملک دشمن له جواب ورکوو د پاکستان ډمانو ته که زه د خپلو خویاندو نه سپک ګورم الله مې دې بېمانه مړ کړي الله پاک مې دې خپلې خویاندې میاندې داسې کړي چې څنګه هغو دي او که زه ورته د خور په نظر وایم دی انشاءالله رب العالمین به موږ نه خرابوي رب العالمین به موږ نه خرابوي نن موږ که په میډیا کې راشي د 14 کالو د 14 کالو جنکۍ په میډیا کې راغلي او نن یوه سباله بله او نازیبا الفاظ کنځلې سپکې خبرې او د دونه پورې چې وایي دا چړایي ده دا خو د سړي نه ټیز وباسي او د دونه پورې خبرې کوي د اتو یارانو څه ځي د اتو هلکانو په منځ کې وردېږي نو که هغې ته موږ ویلي چې دا کار مه کوه موږ به ورته خپلې خور په نظر کتلي ورته به مې ویلي چې دا کار مه کوه زه د خپلې خور دپاره دا نه برداشت کوم هغې ته مې ویلي د خپلې خور دپاره نه غواړم هغې ته مې ویلي په دې نظریه باندې نه چې یو سړی زموږ خور او مور وکنځي هغه خلک د معاشرې دشمنان دي چې کم خلک زموږ تورسرو له سپورټ کوي او راولي ټیک ټاک ته راولي یوټیوب چینل ته راولي فیسبوک ته راولي هغه خلک زموږ معاشره خرابوي هغه زموږ د معاشرې دشمنان دي موږ د خپلې معاشرې دشمنان نه یو او نه د موږ الله پاک د خپلې معاشرې دشمنان کی نه موږ د خپل قانون دشمنان یو نه موږ د خپل قانون بېزتي کوو موږ د خپل قانون خوږ دی په هر وخت کې موږ په خپل قانون باندې ننګ کړی دی خو زموږ قانون هم دا پکار دی چې موږ تر بچو په شانتې وګوري موږ تر خپل ځان په شانتې وګوري موږ تر خپل اولاد په شانتې وګوري داسې نه چې موږ تر سپو په شانتې وګوري په داسې نظر دې راته نه ګوري چې موږ تر ډیران په نظر باندې وګوري نه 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 په داسې نظر به راته نه ګوري زما ورونو والله چې ما ته پلار قسم را کړی چې مه راځه ترونه ورونه زما څه غونډ خاندان په دې وجه باندې دشمنان شوي دي چې چند کونیانو زما اختلافات کړو زما کور یې کنځلی زما مور او پلار زما ورونه خویندې په هغې په وجه باندې ما ته دا پابندي والله ورونو قرآن کو چې زما دا فطرت دی چې ظلم وینم که نه سور کاپر ولې نه خو چې ظلم پې څوک کوي زه د هغه کاپر څه وردېږم د ظلم مې زړه نه برداشت کوي اوس ماله رب العالمین دا دماغ او زړه را کړي زما په دې باندې وس نه رسي دا مال رب العالمین نه کړي که یو سړی ما ته په هر نظر باندې ګوري په هر قسم شکل باندې ما حسابوي دا زما په وس کې نه دي والله که دا زما په وس کې وی ما به دا موبایل سیټ ته ایښی وی ما به چا په کار کې کار نه ساتلی زه پالتون وم چې په مسافرۍ کې غونډه ورځ کارونه منډې وه غونډه ورځ په سوچونو کې تېروه بیا راځه موبایل راله بیا ویډیوګانې کوه او بیا راځه بیا چغې وه نه نه والله زما په وس کې نه ده قرآن کو زه ځان نشم کنټرول کولی قسم دی چې ځان نشم کنټرول کولی ورونو قرآن گو چې ما ته د زیشان چې زما کم بېزتي د پیملی کړله د هغې نه پس زما ترونه پلار ما ته مکمل له دې شي پابندي کړله ما ته الحمدلله د هېڅ کمی نشتي په هر څه برابر یم په مال په دولت په هر هغه شي برابر یم الحمدلله پلار مې سرکاري نوکر ورور مې سرکاري نوکر تره مې نوکر د تره زوی مې نوکر د تره مې کاروبار د بل تره مې کاروبار په خپله کاروباري یم د ترونو زامن راسه غونډ راسره دي والله چې د څه خبرې مې له چا نه تمه نشتي
او نه په دې نیت باندې ویډیوګانې کوو چې ماله د $100 راکړي یا ماله ټیک ټاک دې زما ښځه وساتي او یا د فیسبوک. الحمدلله ورونو الله پاک دونه څه راکوي چې زموږ دونه څه پکې کېږي چې مالګه او مرچکۍ الله راکوي چې الحمدلله هغه 2 ټیمه زندګي م پکې تېرېږي. حق حلال او د الله شکر به پرې وباسو. خو ورونو والله چې موږ د دې پاکستان خصوصا مسافرو ته وایم چې موږ د خپل ملک خیال ونه ساتو که نه، د خپل ملک دپاره موږ د حق پوسټونه ونه کړو، د حق په نظر باندې ونه کاته او دا پاکستان آینده په نورو 100 کالو کې جوړ شو نو زه خو بیا مړ یم، زما خوله خو بیا بنده شوي، خو راشئ په قبر مې بیا امتیازې وکئ، په قبر مې امتیازې وکئ چې دا په کومه طریقه د پاکستان دا قانون روان دی او په دې طریقه باندې نور په 100 کالو کې دا پاکستان جوړ شو. زما په قبر به بیا امتیازې وکئ او ویډیو به ترې وکئ چې دا هغه منافق دی، دا هغه قبر دی، راشئ په دې سلي ولې امتیازې وکئ. زما ورونو الله م ښاد او آباد لرئ. والله چې په دې سپین ګیري مې دا زړه ډېر خفه شوی دی. قرآن گو چې د نن د ماښام نه واله تر اوسه پورې مې دا زړه دړ کوي، د اوسه پورې مې دا زړه خوږېږي. والله چې دا ما ولید زما د زړه پې سم اور وکړو. رب العالمین د هغه سړی بې عزته کړي چې زمونږ مشرانو ته په سپک نظر ګوري. رب العالمین د هغه سړی تباه او برباد کړي، که هغه افسر دی، نواب دی، هر هغه شیز دی چې زما او ستا د معاشرې نر او ښځې ته غریبانو ته سپک ګوري، د فروټو ګاډۍ والا ته سپک ګوري، پکوړو والا ته سپک ګوري. دیو چې زه ګورم نو چې ورځي د فروټو په ګاډۍ والا به ورځي رب دې غار کړو، د هغه خو د دقې ځای نه رزق خوري چې ته د فروټو ګاډۍ واړی نو هغه خو تا خیرمار کو، ته د پکوړو والا په ډیري باندې ورځي. زه راته نران ویم دا پرېږدوئ مړه، دا پرېږدوئ. غټ غټ سمګلران نه ونیسئ، غټ غټ بدماشان نه ونیسئ، کم خلک چې بربنډې ګډاګانې کوي هغه راونیسئ، کم چې دا غټ مجرمان دي چې مړی کړي، د خلکو ښځې کونډې کړي، د خلکو ماشومانې بچي قتل کړي او تیزابې پې اړولي، زناګانې ورسه کړي، هغه راونیسئ. د پیغور په شکل کې درته وایم هغه راونیسئ. که مسلمانان یئ او ایمان د پکې یي او وایئ چې او موږ مسلمانان یو، کم خلک چې زموږ په قرآن په دین زموږ په حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم پورې خنداګانې کوي، زموږ په دین پورې هغه راونیسئ، سزا وله ورکئ. کم خلک چې زموږ په عالمانو پسې ویډیوګانې کوي لکه څنګه چې زیشان زموږ عالمان کنځي، اوس په عالمانو باندې شروع کړله، زموږ عالم دین کنځي، زموږ علما کنځي، په هغو پسې ویډیوګانې کوي. داسې خلک راونیسئ، ځان لږ نران کوي، که ایمانونه هم کار کوي. زموږ سپین ګیري په سړکونو باندې مه راکاږئ، زموږ سپین ګیري په سړکونو مه راکاږئ چې څونه پښتانه یې ورونو هر هغه پښتون ته چې د دې سړي د نوم معلوماتي، د دې خاصدار د پلار د نوم معلوماتي، د ورور د نوم معلوماتي، ته ما بیا مړ که مړ ورونو ما ته یې راولېږئ او تر هغې پورې ته زه نه قرارېږم چې دا ما د دې وردۍ نه د دې وردۍ نه خلاص کړی نه وي. دا مې راته قسم وکړو، قسم چې د دې وردۍ نه مې خلاص کړی نه وي، زه تا پرېږدم والله زه به انسان نه یم. یا به وزیر اعلی ځي یا به ته ځې، یا به وزیر اعلی ځي یا به ته ځې، یا به د عمران خان قانون ځي یا به ته ځې. 2 خبرې دي. او که یو سړی وایي چې ته یې څنګه مې اشنا، د پی ټي آی مخالفین په خیبر پښتونخوا کې 11 پارټۍ دي. پی ټي آی